Assalamu alaikum students. Today we will discuss a noun which is called collector noun. Collector noun is a name which is given to a group of person or things. Mashmano, the noun have a qism kamche د سوسیزنو گروپ تا یا د سکسانو گروپ تا کم نوم ورکڑے کی گی حقیتا کلیکٹیو نام وائی کلیکٹیو نام سرا یو دا پا ڈیٹیل وانی منگا کو لاول منگا کلیکٹیو نام ڈیفینیشن لکو Collective noun. A name given to a group of persons or things. Misal ke taur par easy army team police Aviamanga does it need to show JV committee etc. Diki Yokhabara Dera Ahamada students who padihabra pushi chilaka. The collective noun chikunde a noun the way come chilaka group of person or group of things and the ka munchikara treat kuno avamanga collective noun ki paditri kisaramanga treat kau yalaka the hageda si tarif mungsaraji ho kalachi manga the collective noun mung liku او لکه دا من استعمالو سنتنسز کې نو بیا سټوډنټس نه مختلف قسمه غلطیانې کېږي بیسیکلي دا ټاپک ما ځکه په دې خوښ کوم هغه چې لکه دا غلطیانې زه سټوډنټس ته ور په ګوته کوم چې دا غلطیانې هغې بیا نه کوي لکه مثلا کله چې موږ یو کلیکټیو ناون ټریټ کوو نو دا داسې ټریټ کېږي از اے سنګولر ناون ټریټ کېږي لکه مثلا موږ وایو آرمی از مارچینګ ټیم هاز ارایوډ જે એક્ઝામ્પલ કોમ પડી વજા છે પાકિસ્તાન ટીમ હેઝ અરાઇવડ પાકિસ્તાન ટીમ કે 11 કસાન દી ખુદ તમંગા ચિકમ દે અગર સર ચિકમ દખલેગી હેલ્પિંગ વર્ક લેગી હેઝ શકલ કે યા ઇસ ફોર્મ કે તે કપુલા મસ લેગી યાર કા કપુલા નંબર કે પાકિસ્તાન લગા આર આર્મી ઇસ અરાઇવ ઇઝ અ માર્ચિંગ نو چې کله موږ وایو آرمی از مارچینګ نو آرمی خو ډېر کسان دي خو لکه موږ ویلو چې لکه دا کلکټیو نام به موږ از اے سنګولر ټریټ کوو دې سره به از راځي آر مارچینګ نه راځي ټیم هیز ارایوډ ا ټیم هیز ارایوډ اني ټیم هیز ارایوډ دلته موږ هیز لیکو دلته موږ هیو نه لیکو داسې قسمه جملې چې کوم دی په دې کې چې کوم کلکټیو نام دی دا موږ از اے سنګولر ټریټ کوو
دا په کوم حالت کې پلورل ریټ کیږي؟ هغه په هر حالت کې پلورل ریټ کیږي کله چې مونږ یو خبر یاد ساتئ، کله چې دا کلیکټیو ناون ډیوایډ شي، او مطلب دا لري هغه بیا دغه کلیکټیو نه ریټ کنسیډر کیږي بلکې ډیوایډډ کنسیډر کیږي. مثلا مونږ وایو چې لکه یو کمیډي چې کوم دنو هغې خپله فیصله واوروله، او څه یو طرف ته شو څه بل طرف ته شو، چا یس وکړو چا نه وکړو، نو مونږ په هغې صورت کې وایو چې د کمیټي یا د جیوري ور ډیوایډډ ان دیئر اوپینیئن. دلته به اسټیک وکړو هغه حالت کې پلورل ور یو قسم دا پلورل نام ټریټ کیږي، او ور مونږ نه هغه صورت سره غواړي لکه څنګه چې یو پلورل یو plural noun no acha mun sanga war body ah si ba multi tree they will be treated as such. The committee ya jivri na ko committee ni commission war divided in here opinions. That the jury will say word man zakana do is a plural of form laga zaka chi jury chung ki di divide shwala di khu united fati na shwala la ka ala se kalip tumna man se tari kal an am given to a group of person or things that who group pati na shwala da khu divide chu pa khpal opinions ki no pa ala surat ki manga is or his ala se na de ki bad ki da wa manga work istimal ko da wa pa di tarike sa mo treat ko om da ka wajah da چې کوم الکان زمونږ انټیټیز ته اپیئر کیږي، نو هغې نه لکه په دې لیول باندې بیا غلطیانې وشي، یو جمله ورته یو سینټینس ورته په دې کې ورکړي، یو سینټینس ورته په دې کې ورکړي، هغه وایي ګنې لکه دا ټول یو شان ته به مونږ ټریټ کوو. نو په هغې لیول باندې بیا وړونه لږې غلطیانې وشي، انشاءالله تعالی دې کې داسې واړه واړه پوینټس تاسو ځان سره نوټ کوئ، او لکه اور راتون کې وخت کې لکه دوه درې قسمه ابجکټیو ټایپس راتلی شي، هر قسمه نو تاسو د مختلفو غلطیانو نه ځان بچ کولی شئ. تھینکس.